کمنه دا یو بل خواته راوستل دا ویډیوګانې کم خلک خوري دي کې په افغانستان کې یو سړی داسې نشته چې هغه توګه چې متبر سړی دی یو مخور سړی نه شاعر دی نه طب دی نه خبریال دی نه سیاسي پټای مشر دی نه یو جهادي مشر دی یا پاکستان د خوای وګړي هم یو متبر سړی پکې نشته یو سړی د خپل ځان مشهور کولو لپاره هغه راشي یو ویډیو کې کانزل سپرستوغي وای خو دغه نور پښتانه چې عام پښتانه دي چې زرګونو سونو په تعداد کې دا خوري نو دا ډېر بد کار دی او د دې مخنیوي ښه د میډیا په ذریعه کې یو تاسو خبره وکړه چې د تورخم په بارډر باندې تجارت تک نه نومړل شي افغانستان ته د افغانستان ټول دوکانونه د پاکستان جوړ شوي سامان نه ډک دي هلته سلاجي وګوره هلته واشنګ مشین وګوره دوایانې وګوره څه چې وګوري د پاکستان خو لکه ژوند چې کوي د افغانستان امن سره تړلی که په افغانستان کې امن راشي نن په ټوله دنیا کې جنگ په مارکیټ باندې دی خلک ځان لپاره د خپل مال لپاره مارکیټ ګوري که تر چین او یورپ په منځ کې مسله وګوري که د امریکایانو او د چین په منځ کې مسله مسله چې په مارکیټ باندې ده د دې دواړو ملکونو که په افغانستان کې امن راشي نو دا د پاکستان د خلکو ډېر په ګټه خو هغه څوک دي چې دا امن نه غواړي لکه اوس که موږ نن هم پښتانه په هغه خلکو ګوته نږدو د هغې نشاندهي نه کوو هغه د خپل ولس ته خونه نو دا هم یو ډېر لوی خیانت چې موږ که یېرېږو هم مرو موږ نښه هم مرو لکه دا شپږ سوه اته سوه پښتانه چې کوم دنو ملکانان په قبایلو کې مړه کړل نو هغوی خو دغه طالبانو خلاف د داعش خلاف خو خبره نه وه کړې مړه که نه نن هم لکه په انګو کې چې کوم یو ډېر وطن پاله مشر چې کوم دنو مړ کړی دی نو په کار ده چې اوس موږ واضح خبره وکړو او په دغه سړي باندې لاس کړي یو بله خبره چې زه کوم هغه داره چې دا صرف د پاکستان خوا نه ده د افغانستان په میډیا کې هم داسې خلک ناست دي چې د هغې په ردي عمل کې دلته کې په پښتنو کې هم او په پاکستانیانو کې هم یو ردي عمل پیدا کېږي او هغه داسې پرې منځ ته راوړي چې هغه کرکه او نفرت د هغې هغه بنیاد لا لا مضبوطوي یو خو دا خبره ده چې د دواړو حکومتونو د دواړو خوا میډیا ته ووایي چې دا دواړه هېوادونه دا اسلامي ملکونه دي دا رور ملکونه دي زموږ یو بل سره ډېرې زیاتې نږدې اړیکې دي رښتې دي د هغه خلکو مخنیوی وکړي چې کوم خلک کرکه او نفرت خوري کوم خلک د دې دواړو ملکونو د دواړو هېوادونو په منځ کې مینه او محبت خوري هغه یې مخ ته راوړي.